بیا رغی رمضان بیا رغی رمضان بیا رغی رمضان بیا رغی رمضان هر خورا ولی گی رحمتون دا سبحان. شروع کوم په نوم د الله چې عام مهربانه دی او خاص مهربانه دی. د 2022 رمضان فیکج تقسیمولو په سلسله کې نن موږ تور ورسکتا رسېدلی یو. زموږ سره په ټیم کې چې دی نو محمد ریاض صاحب دی، بابو جان دی، عبید دی، عابد دی، همت خان صاحب دی، دیوم تشریف راوړی دی، الله رب عزت دیوم قدر و منزلت سیوا کی. دا هغه مستحق دی کوم چې زموږ سره په دفتر کې رجسٹر شوی یو. دی ته اوس دا فیکې جنا په ښایسته طریقې سره ورکو، تاسو زموږ سره هوسئ. بیا رغی رمضان لسد د رحمت رزی لسد معفرت رزی لسد د رحمت رزی لسد معفرت رزی لسد جهنم نجات دی د برکت رزی لسد جهنم نجات دی د برکت رزی نو دیکھے دے معاف کی گی مسلمان استا اسیانا بیا رغی رمضان بیا رغی رمضان بیا رغی رمضان ہر خورا وری گی رحمتون دا سبحانا. قدر مند ہوتا سو جدل چل الحمدللہ پا خیصہ طریقے سرا ورسک چکم خوئی دیر آگلی وی آبو لفا صحیح طریقے سرا رفیقی جورکو ہم سر چی دینو دا ملیشیا نمائندہ ریاض صاحب دی چی دیم الحمدللہ التای والد سیمو خدمت کئی دی چیم التای خدمت کئی دل دا چیم راگلی دی الحمدللہ پتا وطا لگی دلی و چی دل تا دی رونا خدمت کئی نورا لی بخپل اللہ سبان دی چی دینو آگا فیقی چی خوئی دولا بہار ویستل دیم خپل خدمت کئی احمد خان صاحب دی الحمدللہ دیم زمون سر دیر لوی خدمت کئی دا آغاز نا نو ریاض صاحب تاسو یو سو خبری خیر دی خپل مینوالتو کئی جی نحمد حوالا صلی اللہ رسول کریم زبا خپل ټول مسافر رونو ته یو میسج ورکوم سماج بنی لاتی کې کوم رونه دي ام جد دي احمد علی دي سواد کار پټ دي نیم کار پټ دي خیبر ماجود دي سمر ما رونه بای گان چی دي غړ غړ بزنس مین ام چې موږ کما ادارا روانه کړی دا کوم بلډینګ موږ روانه کړی دي نو پاره کې داغه یو فټ چې دي 3000 سکوئر فټ یو فټ راځي نو تاسو به حسابواله موږ به سبا نیو خبر موږ پر دې اجر صاحب هم ته ملاوی دي په نیلای تیګه کې په ملیشیا کې په کلنتن کې زما سمر رونو بای ګان دي ټول ته یو میسج ورکوم چې دا الله د رضا لپاره په دې زم په دې بلډینګ کې زموږ سره ایسه والا چې دا بلډینګ جوړ شي په دې کې به ایمانان بچ شي وګوي ان شاء الله سبا هم په دنیا کې نه یو دا غره اجر صاحب هم ته ملاوی دي.